रिजल्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 6 हुज्जत की किस्में। हुज्जत की 3 किस्में हैं, क़ियास, इस्तिक़रा और तमसील। ब्रैकेट की हुई जिसकी तारीफ तुम पढ़ चुके हो। तारीफ तासु मख की वेले दे आगा दगा दे कस्तासु फिकरी मख की तासु च दुआ याद दोन ज़ियाद मालूम तस्दीक چې داغی نه یو نامعلوم تصدیق معلوم شي، نو د کم معلوم تصدیقات سره چې کم نامعلوم تصدیق معلوم شوی دی، د معلوم تصدیقات ته حجت وي. نو ته وای فکر مو تیر شوی د مخکنه چتا د دې درې قسمونه دي، قیاس، استقراء او تمثيل. تعریفونه خبرته دیو کی وجد حصر پکې چې دنه اغدا ده چې دوستانو حجت نه خو استدلال کیږي، نو یا به استدلال وی د کلینا په جزئی، یا د جزئی په کلی، یا د جزئی په جزئی. د کلینا چې په جزئی وی دې ته لکی قیاس. لکه ستاده داوره چې زید جسم دی، دلیل ولدا وای لانه حیوان وکل حیوان جسم. نو پزید جسم مثال په تور باندې نو تاوز دی کلینا چې لانه حیوان وکل حیوان جسم، یا لانه انسان وکل انسان حیوان وکل حیوان جسم، نو انسان جسم، نو پزید جسم. اینې څه کته راځو بده خود کلینا چې ته په جزئی باندې استدلالو کې نه دغه تیری کې قیاس، او د جزئی نه چې په کلیو کې لکه مثال په تور باندې دی وای چې ته هر حیوان چې دنه دا لاندې نه جامه خوراک په وخت کې چې دنه دا خوځي. تاسو ګوري مونږ تاسو دا سیو که خر ته ګوري، که سپی ته ګوري، که ټټو ته ګوري، څه ته ګوري، لاندې جامه سي براوي برنه والی کی پکړه دیته استقراء وي. تالاش یا لکه خالیان ټول ټوپای جوړي، نو خال ټول ټوپای یو کور دی د ټوپای جوړولې، بل دی د بل دی د بل د وس حکم دی ولګو په کول باندې ټول ټوپای جوړي. ایته وی استدلال د جزئی نه پکولي، ایته استقراء وي، تتبع، تالاش. او د جزئی نه په جزئی لکه مثال په تور باندې یو سړی وي بنګ حرام دي، ولی ځکه چې شراب حرام دي، نو شراب حرام دي د نشې د وجنه، بنګ حرام دي د نشې د وجنه. دا یو جزئی دی په بل جزئی باندې تمثيل، دا یو د بل مثل ګرځول په حکم کې دی داغه غوندي ګرځول. نو بنګ حرام ځکه چې شراب حرام، نو دا بنګ د قیاس کړ په شراب باندې، دی طریقې سره تمثيل. لنډه دادا کچرته استدلال د کلینا په جزئیو نوغی طریقې قیاس، که د جزئینا په کلیو نوغی طریقې استقراء، او که د جزئینا په جزئیو نوغی طریقې تمثيل. تین تراله خبره کنه اس کا تاول قیاس وہ قول مرکب اس تعریفونه دي. قیاس هغه قول مرکب دی جو ایسے دو یا زیادہ قضیوں سے مل کر بنے چې د دو یا د دو نه زیات قضیو د یو ځای کېدلو نه چې دن هغه جوړ شي. اگر ان قضیوں کو مان لے کہ دغه قضیه اومنه تو ایک اور قضیه بھی ماننا پڑا، نو بل قضیه منل چې دن هغه راضی، اور یہ قضیه جس کو ماننا ضروری ہے، دغه قضیه چې دغه منل به ضروری کیږي، نتیجه قیاس کہلاتا ہے. دې څه کی نتیجه د قیاس، نتیجه د صدر کی. لکه مثال په تو باندې کل انسان حیوان، هر جاندار، هر انسان جاندار ہے، معنی کل انسان حیوان، وکل حیوان جسم. کل انسان حیوان وکل حیوان جسم. دا حیوان حیوان په کې هر یو ست ته لري کا نو سم نتیجه راوځي فکل انسان جسم، ہر انسان سے دے. یہ دو قضیے ہیں، ان کو اگر تم مان لو تو ان کے ماننے سے تم کو یہ بھی ماننا پڑے گا
د دې په منلو سره بتاته یو بل منل چې نه راځي کہ ہر انسان سے ہے جسم ہے. اس میں یہ دو قضیے تو قیاس کہلائیں گے, دو قضیوں تو قیاس ویلی کی گی. اور تیسرا قضیہ جس کا مان نالازم ہے, دریم قضیہ چې داغي منل لازم ہو نتیجہ کہلاتا ہے. تفسیر کی نتیجہ وي. خوب سمجھ لو پدی باندې ودا خب ځان پیا کا خو چې دن آغا ځان په اورا سوالک لنډه دادا چې زما دا داوا چې مثال په تو باندې زید چې دا انسان چې دا جسم دی, ولی لانه حیوان وكل حیوان جسم فكل انسان جسم. نو دا لانه حیوان وكل حیوان جسم دا معلومات ذکری قضایادی دعا د دې د منلو نه هر انسان جسم دات نه لازمیږي چې دا ومني چې د حیوان دی هر حیوان جسم دی, دا ومني چې هر انسان چې نه جسم دی, دا هر انسان جسم دی دې ته نتیجه وي. او لانه حیوان وكل حیوان جسم دې ته قیاس ویل کیږي. بیا لانه حیوان ته صغرا ویل کیږي او وكل حیوان جسم دې ته کبرا ویل کیږي. او دا حیوان چې دې حد اوسط وي, حدی اوسط ته وي. او دا لانه ده ضمیر انسان ته اصغر وي او دی جسم ته جدن اکبر وي. چا کی چې اصغر دغه ته صغرا وي, چا کی چې اکبر دغه ته کبرا وي. ټول چې دستور او سروس چې کوم روان دي ټول دا دی. لکه تاسو بیا وګورئ غواړم ته وکړي دا زما دعوه ده چې هر انسان جسم دی. هر انسان سره دې دعوه وي دا برشي. بیا لانه معنی لان الانسان حیوان, ځکه انسان څه شی دی حیوان دی. وكل حیوان جسم اور حیوان سره نو فكل انسان جسم. د دلیل نه چې مخکې نو دعوه ته وي, د دلیل نه چې وروسته شي بیا ته نتیجه وي. څه دی لګا لانه حیوان وكل حیوان, لانه حیوان دا صغرا ده, لان الانسان حیوان. د نتیجې چې کوم موضوع د نغی ته اصغر وي, څه لګا دا کل انسان جسم او دی بل ته اکبر وي, ځکه اکثر افراد د موضوع چې ده کنه دا کمی د انسان افراد کم دي که د جسم افراد کم دي. د انسان افراد کم دي, د جسم افراد خو ډېر شي دي. جسم خو ټوپه هم ده, جسم خو چې دا MP3 هم ده, جسم چې هغه موبایل هم دی. نو هغه اکبری او دې ته اصغر. موضوع د نتیجې ته اصغر وي, محمود د نتیجې ته اکبر وي. اصغر چې سره یې نه ته صغرا وي, اکبر چې سره یې نه ته کبرا وي. او د دې علاوه د اصغر او د اکبر نه علاوه چې کوم شی نو هغه ته مقرر چی وی نو هغه ته حد اوسط وي. څه ته وي کتا وګورا دیوی. اور نتیجہ کے اندر جو موضوع ہے, د نتیجی کے دنن چې کوم موضوع جیسے انسان کل انسان جسم کا اصغر نام رکھا جاتا ہے, دې ته اصغر وي. اور محمول جیسے جسم اکبر کہتے ہیں, کل انسان جسم تا اکبر ہوئی. اور جو قضیہ قیاس کا جز بنے, کم قضیہ چلے قیاس جز شنو, اس کو مقدمہ کہتے ہیں. اس کو کہتے ہیں بیا صغرا مقدمہ اور کبرا مقدمہ. جیسے مثال مذکور میں ہر انسان جاندار ہے, یہ ایک مقدمہ ہے, اور ہر جاندار جسم میں یہ دوسرا مقدمہ ہے. جس مقدمہ میں اصغر یعنی نتیجہ کے موضوع کا ذکر ہو, پکاؤ مقدمہ کے اصغر د نتیجے د موضوع ذکر نو, اس کو صغرا کہتے ہیں, یعنی تو سوئی. اور جس میں اکبر یہ نتیجہ کے محمول کا ذکر ہو, اس کو کبرا کہتے ہیں. جیسی مثال مذکور میں ہر انسان جاندار ہے, صغرا ہے. ہو سکا نہ لگا. اس میں اصغر یعنی ہر انسان مذکور ہے, اور ہر جاندار جس میں کبرا ہے, اس لیے کہ اس میں اکبر یعنی جسم کا ذکر ہے. دیکھیے اکبر ذکر شہید ہے. اور اصغر و اکبر کے سوا جو شے قیاس میں مقرر ہو تو مذکور ہو, مقدر نہ مقرر مذکور ہو, وہ حد اوسط کہلاتی ہے. تو سے لگا اس لیے کہ یہ اصغر اور اکبر کے سوا ہے, اور دو دفعہ اس کا ذکر آتا ہے. داد اصغر اور اکبر نہ سوا دے, اور دو ذرا ذکر چیزن اغراضی سہولت کے لیے نقش قیاس کا لکھا جاتا ہے. اس سے اصطلاحات کو خوب ذہن نشین کر لو. فائدہ قیاس سے نتیجہ نکالنے کا طریقہ یہ ہے, قیاس نے نتیجی را وصل طریقہ دار ہے کہ حد اوسط کو دونوں جگہ سے حذف کر دو. حد اوسط چیزہ بدور نظری کی, باقی جو رہے گا وہ نتیجہ ہوگا. باقی کمپارٹیشن نقشہ میں دیکھو کہ جاندار کو جو اوسط حذف کر دے تو باقی ہر انسان جس میں رہ جائے گا. تاسو گوری برے سری کری دی قیاس سری کری دی کتاو گوری دا مقدمہ اولا و مقدمہ ثانیہ, ہر انسان دا مقدمہ پر ایمیس کی نکل پکارو, دا ہر انسان سے لی کر دے نہ دا ایمیس کی نکل پکارو, دا ټول مقدمہ دا ہر انسان جاندار ہے. کتاو گوری ہر جاندار سے ہے, آنلائن نتیجے سے راو دے دا گورا دا جاندار پکی حد اوسط تے کنا دے,
او دا هر خو حرف سور دی او هي چې دا رابط دی او انسان اصغر دی او جسم څه دی اکبر دی. نو دی هر انسان جانور دی ته سری کی صغرا سری کی د پاسه په مقدمه ولیکي او دا هر جاندار جسم دی ته سری کی کبرا او د پاسه په دوه مقدمه ولیکي. الله دې د نتیجه راوته دا چې هر انسان جسم ہے هر انسان سے اور یہی نتیجہ ہے. یہی سے دا د سری کر په قاعده راغته را دغه فکر دی بس دا امید چې صحیح کړ دا صحیح دی دا ورته بالکل دا نتیجه ده. دا اصغر دی دا اکبر دی دا حد اوسط دی دی ته صغرا وی کی مجموعی دا صغرا شولا دی ته کبرا وی کی دی ته مقدمه اولا وی دی ته مقدمه ثانیه وی. مقدمه اولا او ثانیه په کار دی مؤنث ته کنه مقدمه اوله مقدمه دومنه مقدمه اولا مقدمه ثانیه کله سره لګي علاوه تی ٹھیک شولا. په دې طریقې باندې د تاسو و نور ځایونو کې جوړول شي ارڅ کې څنګه جوړول شي دغه طریقه دی طریقې سره معلومه وي. اس کے بعد سم لو دینا پس بیعود شي اس کے بعد سم لو